Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Zanan Babi Kurum, Chapri Farao Kali ki mawjoodiyam. Agadi di ANP wa Awami National Party wa Gwanda Washbala. Agadi di Awami National Party skum kandidata Nawruz Khan Awarakzai. Agara Galaw. Masala di Tehsil Yalizai di Agurkum di NY Sadr. Mawjood da Abid Hassan. اغلب زیاد ویدری پختانی که آن سنن چکو ما گوین دوش با دی عوامی نشتل پارتی دی اغا اصل واجه کم های باوا چه دیزیده تو سوار طول پیو هر تا داد مدر جامش بلا بسم الله من الشیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم شکر الحمدلله چه لکم اطلاب دین مخ که فرمی که با تو سوری دلیو سه دی این پی دسی خوص کردار نو مطلب خال کامو گنی دیر جد تنکیدون کولو نا ادی اتول نگات واجد داده سومو اتولی ایلکی تا بلکه اتولی کرمی تو خیو سنادا خبرت سکومه مو غلط سفید کو سنادا دو کو ما خبره کی تدیزی کی یاد سکومه دو تزور نشتو یاد سکومه یاد چشتونه شکر الحمدلله اتول مطلب بر جد نظریتی خال دی دیدی من واجد داده سوم مطلب مو اتولی ایلکی تو خیلا سین پی س بهار جی کی وی کنا کام وی کا زیات وی خپل میدان پریک دین ایدی اتول نا ٹوس واجا انتار کمو وک سو پ تیر شوی کالو کې د زلا کوروم کې د ان پی یو کمزور ثبت کړه د نوروز خان پرتلل سره یو نوې هوا وچلې ده آیا تاسو مخکې ټیم کې الیکشن نه باندې تاسو څه خیال ده آیا تاسو بیان د شغلې ځلې کوي نوروز خان خو شکر الحمدلله مطلب دې ډیر تللی سره حکومت یې مطلب دا نوې هوا راغله لکه نو ان شاء الله څه الیکشن نه پاسه مو نوسته شته نه ده الیکشن نه پاس به حکومت یې مو ګرځو لکه څنګه بچهان بابا کور کور تا ګرځېدلی مطلب دې پښتونولۍ پې هم مطلب څه د خپل پښتون غږ رسولی دی نه پاس به حکومت یې مو کینو نه هر کور کور ته به ان شاء الله څو الیکشن نه پاسه دغه حکومت کې هم ده به ورته اوس مو رسوو ان شاء الله نوروز خان اورکزای بور بور دا خبره کوي لکه نن غونډې کې چې هغه کومه خبره وکړله آیا یوت باندې زه دا اوس کوم څه کمپین کې د هغه مو سره عیسا واخلي یو نوی ډول باندې د کمپین به چلوي تاسو د کمپین په باره کې څه آیا نوروز خان څه خبره کړې ان شاء الله هغه سره مو ښه ټیم ملوړ آیو د نه پاس څه کومه مطلب سره ښه مضبوطۍ سره راوځو او ان شاء الله د کوم کمپین شروع دي ته به مو یو نو مطلب نو ډول اویر کوو نوروز خان اورکزی و بل خبر وکړه لات قوم خو د خیل یو هارد قوم دا او زبای وا غټه جلسه په دیجو مندي کاو یعنی اټول بر اټولاو په یو پیج باندې آیا جلسه په باریک تو سه اس کا غیو د قوم خو د خیل نن ور سره اعلان او کوم مو بشانه بشانه در سره ویلو د تزيد قوم خبره څکو کاټول بر اټولاو د ته تو سه ډیر زبردست خبره وکړه مطلب ان شاء الله دی په بری کې مو دا نظر ده چې اواله مو نوروز خان مطلب نوروز خان سره ویلو مو دینه پاس باو سره ودارو ان شاء الله چې پوره خو راتل کوم دا هغه به مور ته رو هغه کې به کومه مو دا سوچ رولو دی نېشنل سوچ بور کې رولو ان شاء الله چې وو ساو سره ویلو دینه مخ دینه پاس باو سره ودارو دا ټول کوم به ان شاء الله ته مو کومه یو پلیټ فارم نه رولو یو وحدیدار په نسبت باندې ته خپل یو ته څه پیغام ورکول غوړی تا یو نجواني خپل یو ته څه پیغام ورکول غواړم خپل یو ته زه دا پیغام ورکول غواړم چې شکر الحمدلله که تاسو وکسای نه په دې لکې باندې د نجوانو ډېر زیات زور ده نېشنل کې نو نجوان نسل کې څوک مې ډېر زیات طاقت وي هغه په غره خطال شي په توي پر کېدل شي هغه کې څوک مې د برداشت قوت وي نو مطلب دا چې زه دا پیغام ورکوم چې تاسو څوک مې هر ان تک کوشش وکړي مطلب په توي او په سپوري شي کا پوری وي په غره او په سیوخه ځای کې خطل وي مطلب سو هر قسم ته خبره برداشت کوي د خپل نظرې د پاره مطلب خپل ووټ بینک جوړول دي پاره هر قسم ته کوشش وکړي ډیر مهرباني زه ورته بیا لوور کوم کې پی کې پیج سایډ نا ور دی یوټیوب چینل کور می ګلو سایډ نا زه شکریا د کاونت د دې ته ډوره قیمتي واخ را کړلو او سره سره نن څه کومه غونډه وشوله پرا کومه خو د خپل دی عوامي نېشنل پارټي کوم کاندیدټ تا نوروز خان ورغځي تا پرا ډډګر نه ویر کچ موږ تو سره شان به شان وی لوړو او دی ټول کوم رغختلې اغه یو تاریخ وټکلو چې ان شاء الله موږ پرا یو خستګل کو او ان شاء الله زب بیا رسم بل هاوزه فولو اله مسبرم ثانکس دربني